Assalamu alaikum. Surprise. Kadim sadeqi de ka raheem sadeqi de. Agla para yo surprise. Agwi chimish mungbelo aur bal bagwandiano di. No zakat dawe chimish nuzileno gatu. Aur bal chikam de pandiam de. O pagwanistanam de. او پاکستان کی جشن دی پاکستان کی خوشحالی دا وی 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 کذیب صدیقی اس یو خبر تکم ولی تاسو کزما اومانے گا نا نو پشوری کمان دی سوچ دل لکم اور رنبے خدا گانا ولی تاسو لپاره یو سپیشل گانا ये दोस्ती ले छोड़ेंगे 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 तेरे साथ ना कभी छोड़ेंगे मैं तो शिकारों के पास वो खख दोस्ती था बस मामा ने न्यूयॉर्क टिकट पोल के इंडिया वाले अफगानिस्तान चिकन टीम दे न्यूयॉर्क टिकटों के नो खर्चा बना मजे का मराशिंग वाले چی دی خوانم خرچه شی یا خوانم خرچه شی نو زیما چی پا یوزه تیکتو که اندیا والا تمو یا تاسو میره دا با دیر مزو که یوزه برا شی نو بس زغم خوب هم شری که یو بلد خوب بڑت شوی کنه نو دسی خوصو یواش با اندیا هم خپایی تاسو بم خپاییه نو زو داویم چی خیلی تیکت پا شری کمانده و که جس پا شری کمانده زان لونی سه ولی چی انڈیا کی ہم ڈیر بد حلی اگئی پا پیدی بنا نو زما زبے مجھے تاس بس کر جو اس انڈیا والا دل تا افغانستان ترائشی کتا سوا خوازے زو اس پیشتا پا دیم نا پوئی کم کنا جو اس تا سنگا خوزا دا بیام بیم چی یلی کتا سنگا چلی میت نوزیلینو گٹو او خوشاری پاکستان کی او در چکم دی پا گوانڈیانو پا انڈیا دیو پا افغانستان دی خیلی افغانستان دیو خدا دن خدا یو خبره دا غونځ ته تاسو لګون لري غټ سرپرایز درګم خرچه بم کم شي او دوانه په شریک باندې جزو کې په شریک باندې او راځي پکې او والسلام خا قدیم صدیقی ریمه صدیق یا قدیم صدیقی چې صدیق کنه خو تاسو لګول مونږ تاسو سره په غم کې شریک یو مونږ تاسو شان نیو خا دا سوچ مکوئی مونگ تاسو سر بالکل پا غم کی شریک ہوں خو آلتا یو بل کار دے کنا لکم تاسو سر پا غم کی شریک ہوگا نو خو بیا خو انڈیا پا غم کی شریکی گی کنا نو دا اس دا خو دو غمون دی کنا نو یو غمون دا مو بدن آغش دیو نو دو غم کی اس سنگا خوزا بارحال مانا زمون بیگان دی افغانستان والا مونگا غی سارا پا دی غم کی شریک ہوں دی حمید سارا شریک ہوں با دا رازی با دا زخ رو گوب دی دا بار سکتے رہی خولا که چی تاویم چی دا سنگا چلی یا دا میش نزولینو گاتو خوشحالی پا پاکستان کی دا او غم پا انڈیا کی دی چی دا پا انڈیا کی سنگا دی دی دا داویم یا دا زب دا خوالی یا زما دا مازغا کار نکه یا میز خد زگورا چوز دا افغانستان و دا نوزیلین میز دی میز که نو دی که دا پاکستان سکار دی دی که دا انڈیا سکار دی چی پاکستان خوشحال شو او انڈیا خبگان دی اغی بالتا پا انڈیا بالتا توس پریدی نوز با ٹیویانی ما تی گی او تبایی بایی واس پا اغی اغا خپلا که اغا دسکشن چکی ہمارے تیز گین باز ہمارے تیز گین باز اگهی با اصطا کهی اگه چی دیر آده اگه مگه کهی او خیر شوی بختر یو خبر او که شوی بختر یو خبر او که چی یار چی ده میت نوزیلین بیلو نخره چی ده می اندیا سره میت رایشی چی اندیا نو چو نوزیلین نپری خونو و اگه جو بزورم کنه شو اگه شتین و بدا رازی ده غم ده خیر بس اونو تا سر بغم که شریکو خدا سوزن اندیا هم رایشی را گره اونو باقی که چی نو کو ستاسو غم موږ باغش ته نو انډیا غم هم شریک دی نو دا اوس ټول خونه کیږي کنه په دې امن اسی لازم چل مولي دې لره کې مونږ پاتې شي یا بس دا دا چې